د پښتونخوا په هره خوا په لارو بر به راشي د اختر شپې ورځې را لنډې دي او زر به راشي نوې جامې او نوي نوي لباسونه غواړي اختر له موږ نه په نکریزو سره لاسونه غواړي د پښتونخوا په هره خوا په لارو بر به راشي د اختر شپې ورځې را لنډې دي او زر به راشي نوې جامې او نوي نوي لباسونه غواړي اختر له موږ نه په نکریزو سره لاسونه غواړي اوبه ترې توی منګی ټوټې ټوټې ګودر شهید دی محراب په اور څه وایي اختر او منبر شهید دی دلته خزان راج کړي ګلونه اوسپرلي څه کوي دلته غمونه دي اختره خوشحالي څه کوي ګلاب زخمي دی او له پاڼو یې شبنم څڅېږي بیا د بې وسه پښتانو له سترګو نم څڅېږي یا همې په زړه پاتې ارمان ګرځي را ګرځي په خدای هره کوڅه کې یتیمان ګرځي را ګرځي په خدای یا مې په زړه پاتې ارمان ګرځي را ګرځي په خدای هره کوڅه کې یتیمان ګرځي را ګرځي په خدای د پښتنو ماند سینو باندې خنجر وتلی پسې ړندې شولې بچي لا نظر وتلی دا نه زه ولیکه دمونه د سنبال وساته اختره لږ خو د وطن په حلخم خیال وساته هلته تیارې دي د تورتم ظلم ستم بدلې تا خوشحالۍ به د اختره کړي په غم بدلې تا ظلمان به د اکثره بیا په وینو رنګ کړي تا خوارج به د اختره بیا په وینو رنګ کړي دا ظلمان به د اکثره بیا په وینو رنګ کړي تا خوارج به د اختره بیا په وینو رنګ کړي په نرمه ژبه محمد رسول الله ویلي د څوارلس سوه کاله مخکې مصطفی ویلي د دغو خلکو به ټارګیټ وي مدرسې و جومات په بېګنا وینو یې سرې کړي سپارې و جومات د دغو خلکو به ټارګیټ وي مدرسې و جومات په بېګنا وینو یې سرې کړي سپارې و جومات روغتیا به وایه داسې شوې او که نه اختره په خپل راتګ یې کړلې څو وره غمزاده اختره اختره تا ته اختره تا ته د دړنګو دیوالونو نه خیانه درځي اختره تا ته د شلېدل یو ګریوانونو نه خیانه درځي اورم له خرې خوا وړې وړې سرګۍ اختره په کوم سترګو به د لمانځو خوشحالۍ اختره اورم له خرې خوا وړې وړې سرګۍ اختره په کوم سترګو به د لمانځو خوشحالۍ اختره یا رستنه نه دي وطن ته مسافرې کړې اختره بیا په وینو رنګ شوې مهاجرې کړې یا مو وړه بچیان له خطه پرې وژلې لاړل د ځان په وینو کې لت پت او سر لاړلې لاړل چا مو لاس پرې کړل چا مو سر او چا مو پښې ووالې درد په ګنډلیو پر هارونو کې غوپې ووالې زړونه د غم په ټال کې زانګي نه قرار اختره لاړ شه بل خوا له موږ نه مه غوړه سینګار اختره اختره راشه چې را درومې غلی غلی تېر شه یو غم زبلی غوندې خلک غم زبلی تېر شه او یو غم زبلی غوندې خلک I'm the bell I think.